د شرق رادیو تلویزیون لیدونکو اوریدونکو سلامونه ومنئ په دې هیله چې تاسو ټول راټول اوسئ. د لوبو خپرونه ده او په دغې خپرونه کې د کرکټ، فوټبال، والیبال د ځینې نور لوبو په اړه تاسو ته موږ حال احوال درکوو. لوبغاړي راولو په سټډیو کې له هغوی سره خبرې کوو. د خوشه بخته باید نن ووایم چې د کرکټ، والیبال، فوټبال د نورو لوبو ترڅنګ نن یو داسې لوبه باندې بحث کوو چې تر ډېره بریده په زون کې د ننګرهار، لغمان، کونړ، نورستان او په افغانستان کې تر ډېره بریده یې ترجیح نه ده پیدا کړې، خو اوس نوی رشد کړی او په نړیواله سطحه ښه ښه لوبغاړي لري. وشو هغه لوبه چې تر ډېره بریده په اوسني وخت کې په ننګرهار کې رشد کړی دی. د دغې لوبې د پدراسون رئیس را سره دی، له ده سره به خبرې کوو. ورسره په څنګ کې د معاون هم را سره دی، دې سره به هم غږیږو. لومړی تاسو ته ښه راغلاست وایو، ستړي مشي، په خیر راغلی. عتیق الله ملک زیده چې د ننګرهار د پدراسون رئیس یاستئ، د وشو په اړه راته معلومات راکړئ چې وشو څه ډول لوبه ده. بسم الله الرحمن الرحیم. د هر څه نه مخکې خپلواک صاحب تاسو ته او د شرق رادیو تلویزیون ټولو لیدونکو او اوریدونکو ته سلامونه وړاندې کوم. وشو د چین هیواد لوبه ده، چین هیواد اختراع کړې ده، خپل یا رزمی لوبه ده چې د جنگی هنر په معنا ده. دا داسې یو لوبه ده چې د کې ټولې رشتې یعنی شمول لري. په عموما په دوه برخو ولاړه ده، چې یو ته یې سانشو وایي، دغه اصطلاحات لږ سخت دي، یو بل ته یې تولو وایي. دا سانشو برخه چې ده، دا د فایټ برخه ده چې د کې کیک یعنی لغته، بوکس او پرتابه غورځول درې وړه شامل دي. او د سره څنګ کې بیا تولو لوبه ده چې هغې کې فورمونه دي، لانچک دی، لرګی ده، توره ده، همدغه راز لاسي فورمونه دي چې ډېر یو جالبه او په زړه پورې لوبه ده. بیا دغه سانشو برخه چې ده، دغه یې د فایټ برخه ده. نو په ده باندې مونږ ننګرهار کې زیاتره لوبغاړي همدې باندې کار کوو، ځکه هغه زمینه چې تولو ته غواړي هغه فعلاً دپاره په ننګرهار کې برابره نه ده، او زمونږ صرف دغه فایټ برخه باندې ارکان سره کار کوو. ډېره مننه کورودان. سرحد خان معروف، تاسو د وشو د لوبې یو لوبغاړی یاستئ، ولې مو وشو انتخاب کړی ده؟ وشو، بسم الله الرحمن الرحیم. د هر څه نه مخکې د شرق تلویزیون ټولو مینهوالو ته سلامونه وړاندې کوم. وعلیکم السلام. وشو مو ځکه انتخاب کړه چې وشو کې زیاتره پورمونه دي، توره ده، لانچک دی، لرګی دی، او زیاتره لوبې ځکه هر څه نه پوره ده وشو، ځکه مو وشو انتخاب. تاسو تر اوسه پورې کومې سیالۍ ترسره کړي دي، ولایتي او که نړیوالې لوبې مو کړي؟ که نه نړیوال لوبې خو مو نه دي کړي، خو ننګرهار منتخب شپېته کیلو وزن کې لومړی مقام لرم. کوم خارجي سفر تاسو په پلان کې لرئ؟ که نه خارجي سفر خو مو تر اوسه په پلان کې نیولی دی، خو انشاءالله تعالی تر اوسه مو نه دي کړي، خو پلان کې مو نیولی. عتیق الله ملک زی، دا چې د ننګرهار د وشو لوبې د پدراسون رئیس یاستئ، په ننګرهار کې څومره کلبونه شته دي او د لوبغاړو تعداد مو څومره دی؟ ننګرهار کې مونږ شپاړس ثبت و رجستر رسمي کلبونه لرو. هغه کلبونه چې هغه د امیراتي ورزش سره ثبت و رجستر دي، زمونږ وشو فدراسیون سره ثبت و رجستر دي. په دې کې بیا تقریبا د شپږ سوه تعداد په اندازه باندې مونږ لوبغاړي لرو، او هغه سره څنګ کې پولیسوالیو کې هم زمونږ دغه کلبونه شته دی، او په ښار کې هم شته دی. بیا د سره تقریبا مونږ د تولو لوبغاړي لرو چې هغه بیل دي، هغه صرف فورمونه، جمناستیک او دغه کارو سره کوو، هغه مونږ بیل کړي دي. نو تقریبا شپږ سوه شاوخوا په تعداد کې مونږ ورزشکاران لرو، او شپاړس دانې ثبت و رجستر رسمي کلبونه چې هغه مونږ سره دي. او هغه نه بغیر چې کوم کلبونه دي، هغه رسمي نه دي، دوه درې کلبونه به هغه به انشاءالله په نږدې راتلونکي کې رسمیت ترلاسه کړي. په ننګرهار کې د وشو لوبې وضعیت څنګه ارزوئ؟ زه تقریبا څلور کاله شاوخوا کېږي چې د ننګرهار ولایت د وشو فدراسیون د مسؤل په صفت دنده ترسره کوم. زما یوازینی ارمان دا و چې زه داسې رشته چې هغه څوک پیژنیم نه، هغه سره څوک بلد هم نه دي، او شایقین هم دومره نه لري، لوبغاړي هم دومره نه لري. دا ما غوښتل چې همدغه رشته زه په ټول افغانستان کې وځلومه د ننګرهار نه. دا د ننګرهار لوبغاړي چې په کوم په کلیو کې په اطرافو کې دوی ورزش کوي، ورزش ته لاسرسی نه لري، ښار نه لري، دي دا خلک باید زه وهڅومه تر څو دغه لوبه مخکې لاړ شي. نو مونږ خوشبختانه چې په ډېر کم وخت کې چې چون د مرکز نه خپل حق ترلاسه کول دا لږ ډېر ستونزمن کار دی مونږ دپاره. زه څلور دانې ملي پوشان لرم، یعنی څلور ملي ټیم لوبغاړي زه لرم، چې بشیر الله اتل په
شپاک 15 کیلو گرام وزن چوانانو کې غلمړی مقام لري همدغه راز توی بلا صافه هغه هم دویم مقام لري په 25 کیلو جوانانو کې ده په 25 کیلو کې استاد سرحد خان دریم مقام لري استاد محبت ترکه او دې سره یو خبر موږ د پاره د شکران د پاره خ یعنی دغه موږ د پاره داده چې زمنګ یو لوبغاړی چې محبت ترکه نمیږي دا د افغانستان په نمائندګۍ باندې لاړو آسیایي مسابقات وکړل او په آسیایي مسابقاتو کې د دریم مقام ترلاسه کو یعنی همدغه زمونږ غوښتنه وه دا یو زمونږ خوبونه وو چې موږ دغسې لوبغاړی ولرو چې هغه حد اقل یو مرکز کې مسابقات وکړي او بل بیا خارج نه مسابقات وکړي او دا مخکې شي او انشاءالله نوره موږ خواري کوو په دې باندې موږ اکتفا نه کوو چې زمونږ د دغه درې څلور نفر د ملي ټیم لوبغاړی او دغه آسیایي مډال چې کوم موږ ترلاسه کړی دی موږ غواړو چې څنګه مبارز صاحب او هوتک صاحب زمونږ ورونه دي افغانان دي دوی همدغه د ورزش سفیری کوي په ټوله نړۍ کې همدغه راز زه وایم چې همدغسې لوبغاړي باید د ننګرهار نه وځلیږي او خاصتا د وښو نه باید په کې تر څو موږ وکولی شو چې دا د وښوکاران او دا د افغانستان خلک موږ ټول نړۍ ته وښیو تر اوسه په ښار کې به تاسو کلبونه لرئ ولسوالیو ته مو نظر کړی که نه په ښار جلال آباد ښار کې زمونږ کلبونه شاوخوا اته دانې شته دی همداراز خوشبختانه چې بټي کوټ ولسوالۍ ده یو نام نه ولسوالۍ ده داسې حالاتو کې موږ ورته رسیدګي کړې ده موږ خپل هلته مارکو کې بټي کوټ کې همدغه ساحو کې موږ څلور رسمي کلبونه لرو همداراز دې سره څنګ کې په خوږیانو کې تاسو ته معلومات ده چې دغه هم یو نام نه ساحه ده پنځه شپږ کاله کېږي چې هلته موږ خپله څانګه لرو او دا زمونږ د وښو څانګې مسؤول چې دی بیا دا د هماغه ولسوالۍ د ټول ورزش مسؤول هم ټاکل شوی دی تقریبا د سل یو نیم سل ورزشکارانو په تعداد باندې هلته موږ ورزش څانګه لرو همداراز زه کوشش کوم چې د ښار تر څنګ اطراف چې کوم لرې ساحې دي او هغه نام نه ساحو ته زه غواړم چې ورزش ورسوم ځکه دا ورزشکاران خپله دا چې په کوم ځای کې شتون لري کوم ځای کې دیو تمرین کوي کوم ځای کې دیو ګرځي دا خپله داسې معنا لري ورکوي چې یعنې دا دغه ساحه کې امن دی نو که نور موږ د افغانستان ملت ته یا د افغانستان خلکو ته نور کوم خدمت نشو کولی خو دغه د ورزش خدمت موږ کولی شو چې هلته یو سړی په یو سړی ورزشکار په سړک منډه وهي یا د ورزشکار مسابقې یا خلک حد اقل دومره فکر کوي چې ولاد دې ځای کې امن شته نو په اسانۍ باندې یو ځای ته تېرېږي نو زما هدف همدغه دی که هر څومره مشکلات ماته رسېږي زه کوشش کوم چې دا د ننګرهار ولایت هغه نه هم نه ولسوالیو ته هم دا ورزش وغځوم او تر څو کولی شو چې د ننګرهار ولایت په ټولو ولسوالیو کې وښو رشته ورسوم که دا راته ووایي تر اوسه پورې مو څومره سیالۍ په لاره اچولي دي په ولسوالیو کې همداشان په ننګرهار کې موږ خو ډېرې زیاتې سیالۍ وکړې چې په تیرو درې څلور میاشتو دغه قرنطین نه مخکې زمونږ یو مسابقه وی چې د سولې جام په نامه موږ یو سیالۍ ترسره کړه چې زمونږ په کې ډیر ښه پیغام وو موږ د مسابقاتو کې 200 سلور تنه ورزشکاران وو چې هغه د افغانستان د مختلف ولایتو څخه راغلي وو هغه د پنجشیر خلک او د تخار خلک د شمالي ولایتو خلک پکې زیات وو د لوګر د ولایتونو زمونږ هدف دا وو چې موږ د افغانستان ټولو خلکو ته وښیو چې موږ افغانان یو او په یو رشته یو د یو هیواد لپاره کار کوو بل هدف هم دا و د دې ورزشکارانو دوی راتله هغه د ښار په صفایي کې عملا برخه واغسته د جلال آباد ښار کې هغه صفایي خپل پروګرام یې ترسره کړو یعنی وی غوښتل چې زمونږ که د پنجشیر ولایت و ننګرهار زمونږ ښار دی که د ننګرهار یو پنجشیر زمونږ ښار دی که د هرات یو هرات زمونږ ښار دی دغه سې یو پلان موږ لرو همدغه لارې د سولې د نامه لاندې موږ جام ترسره کړو چې خوشبختانه ننګرهار په هغې جام کې لومړی مقام ترلاسه کړو هغې نه مخکې یو مسابقات و منتخب مسابقات و چې سرحد استاد وویل چې ما په کې لومړی مقام ترلاسه کړو موږ هر کال منتخب مسابقې لرو چې هغې کې د جوانانو مسابقې دي نو جوانان دي او یو بله کټګوري ده چې هغه نو نهالان دي دغه مسابقې موږ ترسره کړې وي هغې نه مخکې د خالص فامیل په ساحه کې یو ورزشي د منډې مسابقه د کالدار افغاني ترویج په هغه کې موږ ترسره کړې همدغه ستاسو میډیا هم راغلې والتاش او هغې نه پسې مخکې په خوږیانو ولسوالۍ کې یو مسابقات و بټي کوټ ولسوالۍ کې موږ د ټولو ولایت د ټول زون په دغه باندې هلته یو مسابقات موږ ترسره کړو نو څه مخکې وختو کې ملي مسابقات هم ترسره کړو چې هغې کې زمونږ دغه لوبغاړو په کې مډالونه هم ترلاسه کړو مقامونه هم ترلاسه کړو او انشاءالله په نظر کې لرو چې دغه د
قرنطین نه بعد د جلال آباد سټیډیم کې خې مسابقات تر سره کو ته افغانستان د نورو ولایتونو نه هم لوبغاړي را دعوت کیږي دو شو د عمومي رئیس به هم وجود لري د افغانستان د ملي ټیم لوبغاړي به هم پکې یو خیسته یو زړه پورې به ان شاء الله چې مسابقات به برابر کو تترزو سرحد خان کوم ډول ضربه د لوی پجریان کې حریف ماتولی شي ضربه خو په چرخ بوکس ورته چرخ بوکس چې شاترفی وریږي او هغه ډایرک راس اندل ته لګیږي تر اوسه پورې چې تاسو سیالۍ تر سره کړی دي ماشاءالله ګټون کې یاستئ کله چې تاسو په سیالۍ کې د داسې حریف سره مخ شوي یاستئ چې د مخ کې نه مو ډار ترې محسوس کړی نه هېڅ کله نه یو مخامخ شوي داسې نه دي شوي څه هیله لري څه توقع لري تر څو په راتلونکي کې د افغانستان د ملي ټیم د لوبغاړي په حیث لوبو کې کومه هیله لري داسې کنه روحی له خوډیر هیل لرو چې په افغانستان بیرغ په ټولو نړۍ کې ورپو مننه ملک زه سیب کدارت وې د مرکز او دننه د ننګرهار ولایت هغه اړیکه له تاسو سره څنګه ده یعنی یو ډول همکارۍ در سره کوي کنه چون بعد بختانه افغانستان شمول بدرته وې ما چې دلته ورزش ته ډیره توجه نه شوي زه ډیر زیات ګلمانه په دې برخه کې کشیر ته شاید د افغانستان دولت توجه ډیره زیاته کړې و اوس خو موږ ورزشکاران ته ضرورت لرو ځکه چې همدغه ورزشکاران دي چې انسان د نشو نه د نورو مخالفو ډلو نه د هر یو څه نه دا ساتي په افغانستان کې مخکې همدغه مشکلات و د مرکز نه چې کوم لوبغاړی لاړ شي خصوصا حق یې خوړل کیږي دا ډیر زیات دغه دي شپږ میاشتې اته میاشتې دا لوبغاړی خواري وکړي دا پریز کې د خوراک نه د ډیرو وزن خپل کنټرول ساتي چون چې هلته لاړ شي بیا د سره خو همدغه پنځه شپږ نفر لس نفر لوبغاړي او د حق خوړل کیږي که دا څومره منډې تللې وهي د حق خوړل کیږي خو انشاءالله اوس هغه مشکلات ختم شوي دي ځکه ما نه یوازې د ننګرهار حق بلکې د لغمان او د کونړ خلکو حق په سر باندې زه کلک ولاړم تر څو د دوی حق مې ترلاسه کړو خو موږ کې چې موږ مشکل لرو زموږ د ملي ټیم لوبغاړي زر افغانۍ معاش دی دا د تربیتي بدني د رئیس ته خوانه ورکول کیږي ریاست د خوانونو په زر افغانۍ باندې د یعنی که حساب وکړو هغه د مکتب قلم کتابچه هم پرې نه کیږي نو موږ دا مشکلات د مرکز د خوانه خصوصا د ولسمشر د خوانه زموږ دغه یعنی زما دا پیغام دی که ستاسو میډیا د لاره رسیږي او که هر څوک یې رسولی شي د ورزش ته باید توجه وشي بل په ننګرهار ولایت کې دلته موږ لوبغاړي لرو داسې لوبغاړي لرو چې هغه په یعنی یوازې تعلیم کوي او تعلیم سره څنګ کې کور نه فقم دغه لوبغاړي په غاړه ده کنه نو هغه ته توجه کول د ورزش ته د حکومت د لارې باید هغه ته توجه وشي حد اقل که نور نه یو جوړه لباس بوټ او دغه وسایلو ته دا ضرورت لري نو د والي صاحب د خوانه یا مثال د امیر د ورزش د خوانه یعنی په ننګرهار کې نه یو کوم چارواکي موږ سره په ورزش برخه کې مرسته کړې ده نه کوم وکیل کړې ده نه والي صاحب کړې ده نه جلال آباد ښاروالۍ موږ لرو یعنی ډېر لارې موږ لرو چې هغه موږ داسې نه وایو چې شخصا دی کوم وکیل صاحب د کور نه موږ ته لباس راشي یا مثال د ښاروال صاحب د شخصي جب نه د موږ پیسې ترلاسه کړو یا د والي صاحب د خپل شخصي بودیجه نه نه دا کوم چې د ملت حق دی ورزشکار ډېر په کمو امکاناتو باندې هغه کولی شي خپل هغه ورزش مخکې بوزي اوس خو الحمدلله ښه میدانونه په د ورزش په ننګرهار کې جوړ شوي دي یو جمنازیم کار زموږ روان دی درې کاله کېږي چې زموږ جمنازیم کار روان دی زه نه پوهېږم چې د کوم زورواکي یا د کوم مشر له خوا هغه جمنازیم همداسې په ټپه کارونه ولاړ دي دا اوس زموږ ډېره غټه ضرورت دی داسې یو ضرورت دی اوس حالاتو کې ګرمي ده موږ نشو کولی چې په سټېډیم کې موږ خپل مسابقات ترسره کړو دا تجربه ته ضرورت لري دا مثال چوکۍ او تاوی صاحب کتاب ته ډېر ضرورت لري نو هغه جمنازیم هم دې سرپټ ایزا ده کنه باران کې هم کولای شو چې هغه کې موږ مسابقات وکړو نو دا څلور کاله کېږي دا کار زموږ پټه په ولاړ ده ډېر چې موږ وواله بل دا دا یو فدراسیون مسول په صفت باندې ځایم نو زه خپل یو محصله مې همدغه سي ټول رئیسان همدغه سي هغه کوم وظیفه چې ولري دلته 2000 یا 3000 تعداد یا زر تعداد په اندازه باندې د ورزشکاران په غاړه دي نو دا د ورزشکارانو هغه ټول سپورټ نشي کولای نو داسې موږ ضرورت لرو مرکز ته هم موږ ضرورت لرو چې هغه موږ سره مرسته وکړي د ننګرهار ولایت ته موږ هم ضرورت لرو چې دوی موږ سره مرسته وکړي اوس دغه اول یو دغه د اسد اتشتم باندې ازادي برنامه روانه ده موږ ټول افغانان یو هر سړی موږ دغه ازادي زموږ د ټولو افتخار دی زموږ د ټولو ویاړ دی د ولایت د خوانه موږ ته یا د مرکز د خوانه هدایت کېږي چې تاسو ورزشکاران راولئ نو زه دا ته سوا یا شپږ سوه ورزشکاران چې د سټیج مخ نه تېروم دوی ته زه نمایشات ورکوم دوی د ګرمۍ کې ځان په عذابوي حداقل یو جوړه لباس یا یو جوړه بوټ
دوی ته باید ورکول شي نو دغه زمونږ ته نه د مرکز دخوا نه یوازې موږ نه ټول فدراسیونونه افتخاري دي ټول لوبغاړي زر افغانۍ ته معاش ته ناست دي هغه زر افغانۍ معاش هم ورته صحیح نه رسېږي دا مبارز نه ونیسه د ټولو معاش زر افغانۍ دی همدغه راز میدانونو ته موږ ضرورت لرو یعنې په ورزش کې په اوس حالاتو کې نه په افغانستان مرکز دخوا نه توجه شوې ده او نه د ننګرهار دخوا نه توجه شوې ده مننه تاسو چې کله سیالۍ په لار اچوئ دا د مرکز له لوري وي که نه تاسو خپله یې په لار اچوئ موږ صرف مرکز نه هدایت اخلو هغلته یعنې خبر ورکوو چې موږ مسابقات ترسره کوو ځکه په دې کې یا لوبغاړی خوږیږي یا مثال څه بل مشکلات راځي خدای ناخته کوم بله پېښه منځته راځي نو په مرکز چې په جریان کې نه وي بیا موږ ته د سوال لاندې راځو نور چې هره مسابقات یي موږ خپل د جب نه د کوم ملګري نه د کوم خپلوانو نه موږ دغه مسابقاتو دپاره مصارف برابرو دا مسابقات ترسره کوو ولې مرکز تاسو ته سیالۍ نه برابروي دا چې وشو یو داسې لوبه ده چې تر اوسه پورې روشتې نوی نوی دی او ډېر ښه روشتې کړی دی په افغانستان کې ولې مرکز دې ته ډېره پاملرنه نه کوي مرکز په کال کې یو ځل ملي ټیم مسابقات برابروي چې د هغې مصارف د مرکز په غاړه دي هغه مډالونه او دا سیستم یې د مرکز په غاړه دی نور داخل د ولایتي مسابقاتو ته نه مرکز کومه بودیجه پاس کړې ده نه یې کوم د لوبغاړي ته زمینه برابره کړې ده وشو داسې یوه لوبه ده چې دې کې پرتاب هم شته غورځول شته پکې نو هغه ته توشکو ته ضرورت شته هغه ته رنګ ته ضرورت شته دې داسې نه یوازې د زه د وشو لوبغاړی دغه درته وایم نه په بوکس کې توجه شوې ده نه په فوټبال کې شوې ده د ننګرهار ورزش ته چون ننګرهار داسې ورزشکاران وو چې کابل ته به حرکت کوو د مشرقي لوبغاړو یو بېل نوم لرلو چې هره بیا د مشرقي خلک راغله مرکز بالغ په ډار کې وو نن سبا همد دې مشرانو د وجې چې یو لوبغاړی هلته چې کور کې بېګا وړ نه وي نو هغه به خپله دا ورزش کلب به څنګه وکړي نو د نه توجه له وجې زمونږ ورزش بدبختانه یوازې وشو درته نه ښیم دا ټول شاته شوي دي تاسو خپل د وشو فدراسیون رئیس یاست خصوصا د ننګرهار د دې نه مخکې لوبغاړی پاتې شوی وی که نه په دغې برخه کې زه خپله د ملي ټیم لکه سرحد چې لوبغاړی دغسې زم لوبغاړی وم زما عمر چې څومره دی زه باید نه وای زه د دې لوبې رئیس ځکه رئیس هغه سړی به دي نماینده چې حد اقل یو دېرش کال یې لوبه کړي نور سپین ږیری شوی هغه نور نشي کولی چې خپله لوبه وکړي هغه باید لوبغاړی لکه ورسوي خو دلته چې ما کتل حق نه ورکول کېدو عموما په افغانستان کې داسې یو نظام دی چې یو سړی معمولا په یو چوکۍ ته ورسېږي که هغه هره چوکۍ نو هغه خپل حق چاته په اسانۍ نه ورکوي ځان یو قسم ته داسې حسابوي چې همدا زه یم په افغانستان کې نو دلته چې ما کته داسې یو لوبغاړی به و چې هغه به په واقعیت سره به استعداد و د ملت په نوم به جنګېدو د ننګرهار په نوم به جنګېدو دا به خپل هدف ته نه وړل کېدو هغه اشخاص به وړل کېدل چې هغه په مرکز کې دا ورزش خو داسې یو شی دی دلته چې په میدان باندې ونه ځلېږي نو هېڅ معنی نه لري که څومره ته واسطه پکې وچلی خو چې کله ته میدان ته لوبغاړی وباسې هغه چې یو بوک سره چپۍ او هغه مثال خدای ناخسته زوب دي که هغه په مرکز کې زوب شو او که د هېواد نه باندې زوب شو نو دا د ټول افغانستان او بیا زموږ د ننګرهار دغه یوه موږ دپاره به نامبدي وه نو تر څو دغه لوبغاړو زموږ خپله کلبونو والا دې خلکو ما ته وویل چې تاسو ودرېږئ او دغه وظیفه مخکې بوځئ ډېر یو درون بار دی خپل زه د ملي ټیم نه مسابقات نه وستې ما داخل مسابقات نه شم کولای یو ټرینر ما ته نشته چې کار وکم نو هر څه زما په غاړه دي نو زه ورزشکارانو سره کار کوم ټرینر هم زورته ما هر څه ما ته دي نو دغه اساس باندې مننه کور ودان سرحد تاسو ته راځو تر اوسه پورې مو لاسته راوړنې څه دي په دغې سیالیو کې تاسو دا مډالونه فکر کوم مخته ایښي دي دا تاسو اخیستې په سیالیو کې که نه بله او دا موږ تر اوسه داسې خارجي مسابقو کې لاسته راوړنې نه لرو خو په داخل کې ډېر لاسته راوړنې لرو په مختلفو ولایتونو دغه مډالونه ستا دي که نه نه دا زما د خپل دي او دا څه په ننګرهار کې څه لغمان کې څه کابل دغه درې مډاله چې دي اخیستې دي یو یو راته وایي چې په کوم ځای کې دي اخیستې دا یو مډال مو چې دی په ننګرهار کې اخیستی دی او دا دویم چې دی په لغمان کې او دریم په کابل کې دا خپله د کلبونو ترمنځ مسابقې وي ډیره مننه په دې هیله چې د افغانستان لپاره داسې وځلیږئ تر څو ملي ټیم ته راشي او بیا په ملي ټیم کې د افغانستان بیرغ ورپوئ نو ستاسو وروستۍ ارزو هیله او هغه ارمان چې تاسو یې لرئ هغه وروستۍ هیله او ارزو ارمان خو مو دا دی چې موږ ته په دې لوبه کې موږ ډېر کوشش کوو او چې کوشش وکړو بیا هم یو ځای ته ورسېږو بیا هم ښه وي چې موږ کوشش هم وکړو
او یو زی تو نه رسیدو نو بیا مونږ ارمان نه سره کی کنه مونږ خو پلان دی ګرمه کې ډیر کوشش کوو ځان نه ډیر خوله کې باسو د ورزش لپاره کوم صفات ډیر زیات مهم دي چې هغه باید ولري په اخلاقی بڼه باندې ورزش خپل یو شی دی چې هغه کوم انسان چې ورزش کوي هغه د اول ټول نه اول چې د نشئی توکو نه منی باید او بل اخلاق لري بل لکه کادو لري خا اخلاق لري به ډیر مننه اته کلام ملک زی کوم ډول لوبغاړي چې هغه میارونه ولري ترسو مسابقو ته برابر شي ملي ټیم ته لاړ شي هغه میارونه د دې لپاره کوم یو دی عموما هر رشته چې دا هم فزیک ته اړتیا لري کغه کرکټ دی کغه والیبال دی کغه فوټبال دی کغه وشو دی کغه بوکس دی هم ذهن ته اړتیا لري نو یو لوبغاړي چې کله غواړي چې زه مخکې شم هغه باید ښه فزیک ولري یعنی خو نفس نه باید جوړي خو کیک بوکس نه باید برابرې خو جسم نه باید جوړي دې سره څنګه کې باید د دماغ ډېر جوړي ګوري تاسو ګوري تاسو خپل د نړیوالې لوبې ګوري کرکټ ګوري یو لوبغاړی چې ډېر معمولی غلطي د ذهن نه وکړي هغه ټول هغه لوبه یعنی د د لاسه بدل کیږي نو هر ورزشکار دا باید یو ښه حوصله ولري ښه فټنس لومړی فټنس مهم دی لومړی فټنس نه وروسته باید دا یو ښه حوصله ولري او د سر بیت د دپ همیشه بیت په مسابقه کې ذهن چی دا بیت سوړي جسمی بیت ګرمي ذهن بیت سوړي بیت دا کول شي چې خو مسابقه تر سره وو شو کې راته وای کوم مهارتونه دي چې یو لوبغاړی بریا تر سوول شي بیت کومي ځانګړنې ولري وو شو چې دا یعنی هم تاسو مخکې وی چې هم فزیکی لوب ده هم ذهنی لوب ده د دې کې نمرې فایټ هم شته په نمره باندې ګټل کی یعنی مثال یو ځکه یو نمره دوه نمره داخلي دا فایټ ګټي بیا دې سره څنګه کې چې لوبغاړی ډیر قوي هغه کولای شي چې په یو حمله باندې خپل لوبغاړی یعنی په یو کیک باندې زوف کې یا میدان څخه خارج کې هم مسابقه تر ګټه ترلاسه کړي کله د خپل مسابقه کړي کنه هو موږ ډیر مسابقات کړي دي ملي ټیم مسابقات هم کړي دي دلته مسابقات کړي دي دغه د آسیایي مسابقاتو کې موږ بدبختانه د افغانستان په یو وزن کې دوه لوبغاړي لاړو چې زما هم اویا کیلو وزن و بیا نصرت حبیبي په نامه یو بل لوبغاړی دی چې دا غم اویا کیلو وزن و نو په یو وزن کې دوه لوبغاړي د عمرک نه شي جنګېدلی بیا موږ ته د رئیس توخوا نه داسې وویل شو چې زه حق تم هغه دی چې ځکه هغه لومړی مقام ترلاسه کړی دی او ملي ټیم کې دی او تاسو ته یو نمایندف صفت منته راسته بیا ما خپل هغه میدان هم هغه دپاره پرېښودو نو انشاءالله اوس هم چې موږ ته موقع برابرېږي کوشش کوو چې خارجي مسابقات وکړو د دې سیالۍ کومه بده خاطره لرئ که نه بس زمونږ په همدغه بده خاطره چې زما دا عموما دا افغانستان خلک دی ورزش ته داسې نه ګوري چې دا زمونږ ملک ضرورت لري ورزش ته یا زمونږ خپل بچان دي ورزش ته وهڅوي چون بدبختانه دلته بعضې ورزشکاران ورزش هم بدنامه کړی دی خو نور هر ملک هر وګړی د ورزش په قدر باندې پوهېږي ځکه ورزش ته موږ ضرورت لرو او سالم عقل چې دی سالم عقل په سالم بدن کې دی که نه نو چې کله ورزشکار یو انسان بدن جوړي نو هغه کولی شي چې ښه خپل تعلیم کې مخکې لاړ شي نو زما دغه بده خاطره چې ده چې دا د نه موږ ته مشرانو توجه کړې ده نه زمونږ سپین ګیرو توجه کړې ده دغه یو بده خاطره زه د ورزش لرم ډېره مننه که د وشو په اړه په راتلونکو پلانونو راله وغږېږئ چې کومې سیالۍ لرئ په راتلونکي ځکه قرنطین هم تېر شوی دی او لوبغاړي به اوسه ناسه په کور پاتې شوي تاسو کوم ټورنامنټونه په لاره اچولي دي که نه رسمی قرنطین کله چې موږ ته د سپورت خانه موږ ته لاسه پورې معلومات نه شوی هغه چې کله ته راشي نو انشاءالله زمونږ به لومړی مسابقات چې بیا به منتخب مسابقې جوړومه په ننګرهار ولایت کې ځکه دلته پنځه میاشتې بعد شپږ میاشتې بعد یو لوبغاړی بدلېږي دلته داسې لوبغاړی راوځي چې زمونږ په نظر کې نه وي هغه د ټولو لوبغاړو ته ماته ورکولی شي نو او هغه بل کوم چې تکړه یې هغه شپږ میاشتې کې شاید هغه خواري نه یې کړې هغه خپل وخت بې ځای تېر کړی نو بیا چې موږ دا دفتر مرکز ته یوسو هغه مسابقه نشي ګټلی هغه ماته خوري نو دغه دپاره لومړی زه ما پلان کې چې د منتخبې مسابقې دي چې دا باید زه وکړم او هغې نه وروسته د ملي هلکانو ته ملي مسابقاتو ته هلکان برابر کړم یو کوچ باید زه په فوټبال میدان کې چې زمونږ دفتر دی دلته باید یو کوچ زه ونیسم چې دا ملي هلکانو ته به تمرین ورکوي دې سره څنګ کې یو تولو کوچ کوشش کوم چې زمینه برابره شي تاولو کوچ امر ته ونیسم ځکه دا خو دوه بخشه لري یو سانشو دی تاولو ده نو انشاءالله دې کال کې زمونږ دا پلان دی چې د ملي مسابقاتو کې هم تاولو نه باید مډالونه ولرو او هم د سانشو نه ولرو تر څو نږدې راتلونکي کې دا لکان باید زمونږ د ننګرهار په ملي مسابقاتو کې وي او خارجي مسابقاتو کې وي ډېره زیاته مننه وروستی یو کې ستاسو پیغام اورو که څه پیغام لرئ مهرباني
زما پیغام د افغانستان ټول ورزشکارانو ته دا ده چې ورزش داسې یو شی دی په نړۍ کې د دوه خلکو ډېر زیات عزت دی چې یو ډیپلوماتان دي او یو چې دي ورزشکاران دي نو چې ورزشکارانو ته دومره عزت ورکول کېږي په ټوله نړۍ کې حداقل زموږ ورزشکار باید تعلیم یافته وي ځکه که زموږ تاسو ګورئ که راشد دی که نبی دی دا که چېرته یو ښه تعلیم یافته خلک دی د ورزش د لارې ډېره ګټه ملک ته رسولی شي اوس که تاسو وګورئ پاکستان صدر اعظم دا یو ورزشکار و خو مګر هم سوچ او فکر یې ښه و هغه د ورزش د لارې ځان صدر اعظم ته ورسوه بس تا د ملک ټول هغه چارې د ده په لاس دي نو که شاید زموږ ورزشکاران هم دغسې تعلیم یافته اوسي نور هغه پخوانۍ خبرونه د دې تیر شي اوس باید خامخا ورزشکار تعلیم یافته وي همدغه سوله پروسه کې د هر یو لوبغاړی زموږ مبارز هم تاسو وګورئ سولې پروسه کې دی د هر یو ورزشکار په نور کني دغه نږدې دا د سولې پروسه کې دوی ډېر زیات رول لوبولی شي نو زما د ټولو ورزشکارانو ته دا پیغام دی چې دوی د لومړی خپل تعلیم مخکې بوځي ځکه چې بې تعلیمه ورزشکار دا ملک په ګټه نه دی او هر ورزشکار چې هغه ورزش کوي لومړی باید د ده د ملک یعنی هغه پرمختګ په نظر کې ځکه افغانستان خو داسې یو ملک دی چې دا نړیوالو چې پېژندو د جنګ هغه چې نوم به د چا د اغستو هغه د جنګ تصورات ورته په ذهن کې راتله نو همدا ورزشکاران دي چې دا خپل د افغانستان نور نړۍ ته ښایي چې مونږ نه قچاقبر یو نه ترورستان یو یو پاک صفا خلک یو سوله خوښه وو پرمختګ خوښه وو مونږ افغانان تعلیم یافته خلک یو دغه وسې باید دغه پیغام زمونږ ورزشکاران چې کله تعلیم یافته باید دا ټول نړۍ ته دا ورسوي دغه زمونږ پیغام دی ډېره زیاته مننه عتیق الله ملکزی او سرحد خان معروف تاسو دواړو نه مننه کور مودان چې راغلی او خپرونه کې مو راسره مرکه ولرودله خوږو دوستانو د ننګرهار د پیدرسون د وشو مسؤول راسره ووه او درسره وغږېدو د دوی ستونزې مو واورېدلې تر بیا چې زه ولید خپلواک درنه شوپړ ته راځم ښه وخت ولرئ د الله په امان